سر پتاس خاموش کی سمر شور کبھی بسر پتاس خاموش کی سمر شور کبھی بسر سمر شور کبھی بسر سمانا خانه خلاف که هر سوک سازش کی دا سر و نخورا با لکاور کبھی بسر دشمن خلق پا قبر کیم پیچنی بچی چر تا برا نپٹی گی دا سکاری چی دا بسری بیا تازا کی گی کلا کلا او کم زی پتا سی خاموش ہے سمر شور کبھی بسر سمر شور کبھی بسر کور خود را لون شو شولی دی باغی که زمان ماشو ملور ایره ایره شویده اخو در تنش مار کولی زبستا پا وجود بانده ده اور دمر سروت کی ورون دمر سروت کی با پی ورون چستا دشمن بم پناه واری دشمن بدم پناه واری جوله یرا بچو د شپدا سي درنه غوندي دا پس کاش کرا فرشو نو بارو وتم ما وي چې سدي اسم نشته دا جی لست اس وهم نه مولا لا مي نشو تاسو زيو دي نه نه بچي تاسو وي زي نیمه شپره دي زي آرام کړي دا جی دا ټوپ ګرا کړي څه څه کنه دا دي بیرو ما سملې تاسو دي سم دي نه وخت دي نیمه شپره شابه کې زرتي نیمه خبر پدی کلی کی ہر سڑے بے وسو بے وس نہ ہر سڑی سر سما بھی خونت تھی دی سخت
سورور د خدای بچا میرات سلوات کی د ګل په شانزوانی پسرو سروټ کو سزولا موري دلاله پلاس کې زو مړ جام دې شو میچی کسمه په دوا کیږي نو خدای دې دل ډیر جنور کی او ډیره خوشالي ما سنې دې کړي سچې شوی دې دادا الله کرونه دې تصور چې چا دا ظلم کړی دی ادم اپ کولو نه دی سمر بچو موږ ډیر کمزور یو ته چا له دشمنو تر بنو بالکل نه یو هغه لوی بچا دی ورته سیل مشي الله دې ته سمون بدل واخلي زه روانېږم یم چې د رڼا لګېدو نه مخکې مخکې د کلي د بند نه وځم لالا دا خو لا نیمه شپه ده لاړ به شي لږ ډډه واچوه نه وخت کېږي روریه نه بچو نه وخت کېږي سپاره هم کېله چاچی دره د پښمنۍ بندوبست کوي مورې ته زر کوه که نه د جرګې هغه فیصلې مې په سترګو کې غړېږي ګنې زر چانه یارېږم نه د زور ور زور د خدای وکي چې دا کله به دې کله خلاصېږي دنیا په امید خوړی شي چاچی تور شپې پسې سحر خامخا راځي د دې کلي خلک به خدای آزاد کړي که خیر خپل اختیار به خپلې ژبې خوځول جوګه شي څومره شور کوي بسر څومره شور کوي بسر خوشگوار غلط فہمی دا اور زما خیال ہے دا خوشگوار موڈ کنٹینیو ساتل پکانے لیٹس گو فار اے واک تو اس گارے اور زما دا کلاس واک شو زدا نور زد زمان رو رو دی پتی پوری بول شما دچا آوری نا ویم یو سو رزی پتی دما کڑی وا پرید چی لڑ شم نور کول نشم که ناستی پریدا موری چیزی دا جوی منی کوا سبانا که خیری زم کالش تا زم دی حال تا دیو گورا او دا کالش دیتلو دی خبری تا دیو گورا پاس ناستی اسم نکی گی موری سبانا که خیری بزم زم سبا پتا کوئی بچی چې موږ سره ټول لو بچو کړو په خپل لاس کې دا جی چې په خپل کې بهتري ده سړیا ته دومره نه پوهېږي ته خبرې ته پوسم کې هاو ته غولې په مس کې ولاړې نه را اسې خبره مې کوله خبرې بیا کو دا جی زه ته رورو پټی ته لاړ شه زه ګورم زم در پسې درځم ستات لو ته هیڅ ضرورت نشته او چې ته نه صبرېږې نو ته ځه خو ډېر مې سارېږه بل نوی سما په خیال ساروی پکې داخل کړی واقعی زرغونه دومره ماډرن او عالیشان سکول خوب
ما په خپل کلی کې تصور هم نشو کولای. او کاکا چې د دین دم خبر کم حدیث کول زمکا دا سب کاکا دا بابونه کوي چې غلی ونی دی لیونه پاگل واقعی صد لیونه راز بچی چې ماته می داجه ټوپک تماچه چل هودلیو ډیر سره د خورو بهي سو په سویم به راته ویراشه بچي یو ډس دو پیو کا مورې بارت له ودو ضرورت شته نه یرا څه ضرورت دی زه بیا هم سملا زه دی هم کنه او د ټوپک چلول چل ډیر ښه راځي نه مورې فل ته مخامخ کې نه او زه ورزم یو دوه کبچه جوړو خدا ته دنه تر په دروازې نه برچه هانت ورشم خو خیال کوه تماچه سره ځان به وګورې خموره سومره شور کوي بسره ته په خیر علي دا ته څه کوې دا څه کیسه ده دا د خپلې نامې ځمکه بیلوم باباجي چې مې په خپل ژوندون زما په نامه کړې وه خو زه ستا پلار یم پلار بې شکه دادا په دې کې خو څه شک نشته زه لا ژوندی یم خدای ژوندی لره خدای تاسو له ډېر عمر درکړي خو ورسره یې درله د انصاف او نیکۍ کولو توفیق هم درکړي انصاف خدا د انور خان چې د پلار په ژوندوني زامن د ځمکې بیلولو کوشش نه کوي د پلار په جایداد کې د خپلې سې د بیلولو ما جرأت هم نه دی کړی دا خو زما هغه برخه وه چې زما نیکه په خپل ژوندون زما په نامه کړې ده او د هغې غوښتنه زما حق دی دا ته ښه نه کوې خو دادا په دې کې څه بد هم نشته ما ته پکې هېڅ بدیت نه ښکاري ښه لوی ښه تعلیم یافته یې د کار کولو نه مخکې ښه سوچ پې وکړه د پلار هډونه ټوټې ټوټې کول دا پښتو نه ده په دې سوچ ریوه ټوټه کې زما د پلار څه پاتې نه دي دا زما بابا مال را کړې ده زما خپله برخه ده او زه یې حد بندي کوم په دې کې د چا څه کار نشته نو ګنې دا ستا آخري خبره ده او دادا په دې کې بله خبره نشي کېدی په دې که ما تاسو د کوره م وباسئ نو زه ورته تیار یم ټیک ده